سوات په پښتونخوا کې د بود مت پرنګ د امن مذهب زنګو او د سیلګری یو مهم مرکز دی. دته د پاکستان سویزرلند ویل کیږي. دلته سواستو یعنی د سوات سین د لوړو دنګو غرونو، ځنګلونو او قدرتي ښکلاګانو کتو د پاره د پاکستان او د نړۍ نورو برخو نه سیلګری راځي. په دې لوی اختر کې هم ګڼ شمېر سیلګری د سوات په لور راغلي وو چې یو پکې د پنجاب سیالکوټ اوسیدونکي هم وو. د زیارت په مسخوتن د مذهب د سپکاوي په تور په بحرین کې وجل شو. د سوات خلک ډېر د امن خوښونکي خلک دي، جګړه نه کوي. تاریخ ته دې خبرې گواه دي چې ټول عمر ریاست سره ولاړ دي. کوالی سوات صاحب دغه سره ډېر پوره امر په طریقه ولاړ وو، هغه خپل حاکم او بادشا ګرځولي وو. که دې حکومت سره ولاړ دي، د پاکستان سیاسي حکومتونه که د هرې پارټۍ راځي، هغې سره ډېر پوره امر وي. دې کې دا د اشتعال کېدو داسې څه دغه نشته چې سړی پرې شک وکړي، خو دا شکونه پیدا کېږي چې یاره د سوات خلک داسې څنګه یو ناڅاپه راپاسېدو. آیا دا دی د قرآن شریف د بې حرمتۍ له وجې راپاسېدو، او که نه دې شاته څوک طاقتونه وو چې دا خلک یې راګرم کړي؟ څېړونکي وایي په سوات کې د شریعت محمدي په نوم تحریک او بیا په کال 2008 کې د تحریک طالبان پاکستان راتګ سره دغه سیمه کې مذهبي تندروي زیاته شوه او د دغه سیمې پرمنه او میلمه دوستۍ سیرې ته زیان ورسو. خو بیا د پوځي عملیات وروستو دلته نه وسلوال ختم کړی شو او خلک یو ځل بیا عادي ژوند پلتلی وو. خو د سخت دریځۍ هغه اثرات اوس هم په څه ناڅه شکل کې څرګندېږي. د بشري حقوقو نړیوال تنظیم شمیرو تر مخه په پاکستان کې د کال 1990 نه د کال 2003 پورې د مذهب د سپکاوي په تور 15 تنان وجل شوي دي. په وروستیو کې دغسې پیښې په کراچۍ، لاهور او فیصل آباد کې رامخته شوي دي. په تیرو 150 کالو کې یا په 1350 کالو کې چې د پاکستان د ریاست کې پالیسۍ پاتې شوي دي، دا د هغې پالیسو نتیجه ده چې قوم هم تقسیم کړ، د مذهب په نوم باندې انتها پسندي را پیدا شوه. ان تر دې چې په هره خبره کې انتها پسندي را پیدا شوه، د معاشرۍ نه برداشت ختم شو، او کوم کارونه چې مخکې حکومت کول هغه خلک اوس پخپله کوي. څېړونکي وایي سوات کې انتها پسندي د دغه سیمې د ښکلا نه سیلګري لرې باسلی شي. باید چې حکومت د داسې پیښو مخنیوی وکړي او دې وروستۍ پیښې پلټنې وکړي او عوام ولس ته یې وړاندې کړي چې دلته د تلونکو سیلګرو اعتماد په ځای وساتل شي. ارشد مومن، وایس آف امریکا، ډیوه، پېښور.